فانا نصري ماشي طول خير علي ده كم زير علي لغمان كده نقرار المشتكين لغمان ولا يتكرغي ونسوالي ده چار بار شدون جاستو دير خدير كلام طول جندي لر ملگري استي خلوان استي سر خمجر مرگري استي اون مرگري استو چکر تر اغلا استو کابل تاو خدي بان افتخار گوتا خون دي وقت دوست مرگري امزان تا پیدا کرد او دام دير افتخار بس اللهم جندي لر ببعض وقت خدا پاک اوچو کسا سر مخکئی اغین بیڑی رقوی ملگرتیا پیدا کیگی کنا بس دا حق کلام دا سوک دو مور پر نسکی دوستان نا پیدا کیگی کل سڑی سفر تو جی مسافرت تو جی اکسو مرگری سر مخامو کن داد افتخار زید ہے او پدی افتخار گویتا گونی اکسو مرگرم پیدا کن پخیر اسی پخیر زہم اسماعیل سنگین دو میگم از اصلا کی دا کاتسا ہے مخو طول عمرم پننگرار گتر کرے ماشاءاللہ لغمان کی هم ملگری مشتا دی نو بزګه سیاسي وظیفه مې ځان ته غوړه کړې ده چې کله کله په چکر وزمه خاصه منځري او خاصه ځایونه اوس دا ورو قصو کړو لغمان بهترینه ځای ده فعلا کسړې ورشي سنگین صاحب خدای درا ولا سره د مرګيري درا شه حالت زمونږ یو غریبانه ډیره ډنډشت ده او ملمه چې خدای دوه زو به تا غونډه دوستان جره چې موږ افتخار کوو نو دوستان چې پر ځای کې سره په خوشحالي او په غوړې دښمن پیدا کې خدای دې چې مکته شو یو څو په یو سفیر وه هغه د خدای دښمن یو کوتر ګیره ونی چې راځه دوست نه دوستي هغه دې په باز زمينه مو سید کې سره دوستي بس ورو راځم هغه مشترک کور د افغانستان د غونډه کور د موږ پرې باندې اون یو بل سره لاس ورکو دا نور به تر کې و جوړ شي په جوړې دل سره غونډه غوانانو ګټه ده په شمول د نړیوال وطن چې جوړې حرام دې دا خوشبختي زیاده نوردل تاسو موږ سره مله برابر کړی کته استاد سره موږ مله برابر کړی بس دې ستاسو ته کوزي کی هم دلته کوزي کو نو استاد تاسو موږ مله شي راځي مله نه شي خیر اوسه خدای هم خوشاله راځي او پرې زه به حساب ته مده وروره جام اور غوښه خلاص ډیر مننه ښه سفر ښه چکر تاسو غواړم په خیر اوسه ګولان ډیر ښه ګولان په خیر اوسه دوستانو د مګری د لغمان راغلی او دلته په تفریح راغلی او دا د زازی پارک ده نو ادرس ټول ته معلوم دی په یوټیوب فیسبوک په هر ځای کې تاسو کولی شئ دې ته لاسرسی ولرئ دې ادرس ته خصوصا په ګوګل مپ کې نو دلته راتللی شئ او زه به هم دا ویډیو تاسو ته اپلوډ کړم د دې ځای ښکلاوې د دې ځای ښایست به تاسو هم په تصویر کې وګورئ هم که نږدې نه راغلئ د نږدې نه به یې وګورئ نو زه هم په چکر راغلی یم هم په دې چې تاسو یو ښه موقعیت یو ښه تصویري سفر برابر کړم نو په دغې هیله دې ځای ته راغلم نو تاسو د تصویرونو لذت یسئ تصویرونه وګورئ او خوند ترې واخلئ